چې یو سړی بیماری او د پر دا بیماری باندې صبر کړي دی چې هره ساه راکاږي هره ساه الله پاک و فرشتو ته وایي د هرې ساه په بدله کې د ده په عملنامه کې د صدقې ثواب لیکي چې یو سړی بیماری او دی پر بستره باندې پروتي صبر یې کړی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله پاک و فرشتو ته وایي چې د ده دغه پروت پر بستره باندې د صبر په وجه سره د ده په عملنامه کې د تهجد د عبادت ثواب لیکي په یو حدیث شریف کې راځي چې یو سړی چې بیمار وي ناجوړی او دی پر دې بیماري باندې صبر کوي و الله پاک ته متوجي په حدیث شریف کې راځي چې د کومې ناجوړۍ څخه دی زګیروی لري الله پاک و فرشتو ته وایي چې د ده د هر زګیروي په بدل کې د ده په عملنامه کې د سبحان الله ثواب لیکي او که چیرې په دا بیماري کې له درد او له تکلیفه څخه د ده له خولې څخه اواز راووځي الله پاک و فرشتو ته وایي چې د ده د هر اواز په بدله کې د ده په عملنامه کې د لا اله الا الله ثوابونه لیکي په حدیث شریف کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې یو سړی بیمار وي او د پر دا بیماری باندې صبر کړي دی چې هره ساه راکاږي هره ساه الله پاک و فرشتو ته وایي د هرې ساه په بدله کې د ده په عملنامه کې د صدقې ثواب لیکي لکه دی چې صدقه کوي او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې یو سړی بیمار وي او دی پر بستره باندې پروتي صبر یې کړی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله پاک و فرشتو ته وایي چې د ده دغه پروت پر بستره باندې د ده د صبر په وجه سره د ده په عملنامه کې د تهجد د عبادت ثواب لیکي لا دی دی لکه دی چې الله پاک ته د شپې پر تهجد باندې ولاړ او چې یو سړی بیمار وي ناجوړی او پر بستره باندې پروتي دی چې له یوه اړخه پر بل اړخ باندې اوړي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله پاک و فرشتو ته وایي د ده دا د یوه اړخ باندې اویشتل پر بل اړخ ته دا ثواب ولیکي لکه دی چې په غزا کې پر کفارو باندې حمله کوي یو مؤمن او مسلمان چې پر کافر باندې حمله کوي د دین د بالادستۍ دپاره چې څونه ثواب الله پاک ورکوي د دې بیماره په عملنامه کې الله پاک دونه ثواب لیکي نو صبر کول که ناجوړي که نیستي که یو له ناخوشګوارو حالاتو سره ته مخامخ سې پر دې باندې الله پاک و انسان ته ثواب ورکوي لیکن چې صبر کوي صبر علماء کرام لیکي چې په تا باندې چې هر قسم پریشانی راشي پر دا ژبه باندې به د الله پاک شکوه نه بیانوي او په زړه کې به له الله پاکه څخه بدګماني نه کوي ستا په محبت کې به فرق نه راولي او په دغه اعضاو باندې به د الله پاک نافرماني نه کوي
لہذا صبر دا ډیر د فضیلت والا عمل دی. ځکه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د اوو شیانو زینت دا په اوو شیانو کې دی، د اوو شیانو معیار دا په اوو شیانو کې دی. د نعمت زینت دا په شکر کې دی. او چې ناخوشګوار حالات در باندې راشي، تکلیف او مشقت در باندې راشي، نیستي او بیماری در باندې راشي، په دا کې صبر کول. دا حالات دا زموږ په لاس کې نه دي. که پر سړي باندې نیستي راځي، بیماری راځي، غم راځي، دا د انسان او د مخلوق په لاس کې دی. نو دا لرې کول هم د انسان په وس کې نه دی. د دې له ځانه څخه لرې کول دا د انسان تر وس او تر اختیار وتلی دی. دا چې کوم ذات پر تا باندې کوم حالات راویستلی دی، هغه ذات دغه پریشاني لرې کولی شي. او له دې ذات سره تعلق قایمول هغه په صبر سره په داسې وخت کې چې انسان به صبر